دلبدي غلمونه جی سوابای نه راغلی. څه تکلیف ودرته ده؟ دا کوټی کې دا کینسر جی دا دیوګي سره جنگیدي جی او ساغه خته وګورځي دی ډیر کم شي مخ نم کم شي دردونه تکلیف بدرته سو درد به کوجی او سچل برماته کې دړه تنگسیا ماته اطلاق جی ختم شي ختم شوی ده جی دا کې دیوګي سره دا ویډیو موږ شیر کړو دینه ویډیو موږ کړو هغه ویډیو 20 لک خلکو کتلې ده 20 لک کسانو ویډیو کتلې هغه ویډیو 20 لک خلکو کتلې و نو هغه بالکل دغه ځای پورې و دا رقم شوی ده خو پټه ده اوس جی دا اوس پټه ده خو ډیره کم شو اسه استاد سره ده بچې مې دي شاله الحمدلله الله مخکې بوله تکلیف ډیر زیات دی دا پتم لګور کې دلته سو پیره شالم پول دا پینځم ځل دی ها دا مولوی سه وي پتم ورکې دا 400 روډ شالم پول او نالج سکول 400 روډ 400 روډ شالم پول بابوزی سنجي او نالج سکول پیښور ضلع یا یو ځل بیا وایه پیښور ضلع جمعه تسړی او اتوار او زیارت زنانه راغلم بچاودین ملمني څه تکلیف ودرته دا زما کینسر ها او نو دا شپږ میاشتې علاج وکړو بیا دغه نه بس تنې حکومت ته سړ نه ختم ها دغه وی چې دا شارټ شو اوس بیا دې راغلم دا به درې پیره ده اوس ماشاءالله لکه خو ګرځېدې شم خو برابر خو پدا دا معمولی کم پر هر څه د لک سوزي نور دم نه مخکې برته څه تکلیفات دم نه مخکې دغه تکلیف و چې بالکل ام به مې زلره مې دم ډیره خراب و او هم د ګرځېدو نه ملک وجود کې ستاب نه ها سو پیره راغی دا مې درېم پیره ده درېم پیره څومره فرق درکې راغی یاره ډیر فرق راپکې راګرځېدل چې راغی دیر نه روان شم دلته په خپل راغلی ها خوشاله بالکل زیات د الله نه ډیر زیات خوشاله و څه پیغام ورکړي خلکو ته بس خلکو ته دغه پیغام ورکوم چې دا د دم کوشش خپل کوي او دلته دی راځي او بې نمبري دی نه کوي بس افرین نوم والا یو جی د مردانی او خپل زری بینک منیجر یم جی د شفا هسپتال په اسلام آباد کې لکاغي د کینسر دغه کړو او الله تعالی د دې دم سره دونه مهرباني وکړه چې خدای پاک هغه تکلیف زما خو څه تکلیف ودرته لکه دا چې جیبه زما خوږې دي او د کینسر ډاکټرانو چې کوم دغه کړی وه او جی بایاپسي او یو سو بل سو نه هغې کینسر دغه کړی و بیا دې دم له موږ رالو پیر صاحب له او هغې سره الله پاک زموږ ډېره ښېګړه خوشحاله یې بیجي ډېر زیات الله دې دوی له ژوند ورکړي او الله دې ټول بیماران روغ کړي څه پیغام ورکړي خلکو ته څه ویل غواړي نو بدغه په ویل غواړم چې د هر څه د الله په فضل کېږي او دا د قرآن برکت دی او د قرآن دم دی او په دې نه انکار نشته او خدای شفا ورکول الله کوي انشاءالله